سلامونه نو پنن ویډیو کې بزتا سره یو داسې ټریک شیر کوم چې هغه سره به نه صرف ستاسو ویورز بلکې ستاسو سبسکرایبر هم انکریز شي. ټول نو مخکې به راځم خپل یوټیوب چینل ته. ګوګل کې به موږ لیکو یوټیوب, دلته به فرسٹ ون کلیک کوو, یوټیوب مین انټرفیس ته را به شو خپل چینل ته, یور چینل. موږ خپل چینل ته رالو, دلته به کلیک کوو کسٹمایز چینل. ستاسو په یوټیوب چینل باندې به یو داسې سیټنګ ایډ کوو ان شاء الله چې په هغې به نه صرف ستاسو ویورز بلکې ستاسو سبسکرایبر هم انکریز شي. تاسو لید په پچھلی ویډیو کې مونږ دا ټول سیټنګ کړو, بیسک انفو او برانډنګ دا مونږ کړو. په نن ویډیو کې به مونږ لے آؤٹ کوو. The first one سری چینل ٹریلر فار پیپل ہو ہیونٹ سبسکرائب. سیکنڈ دی فیچر ویڈیوز فار ریٹرننگ سبسکرائبر. دا ٹو فیچرز اپلائی کولو سرا به نه صرف زمون ویورز بلکې چې کوم سبسکرایبر دی هغه به هم واپس ریٹرن کیدی شي او نیو سبسکرایبر هم راتلی شي زمون په چینل باندې. فرسٹ ون چې کله مونږ ایڈ کو نو چې کوم کسان زمون ویورز دی خو هغه سبسکرایب کړی نه زمون چینل, نو هغه چې کله زمون دا ویډیو چینل ویډیو ٹریلر زمون په چینل باندې وګوري نو دا به هغه لپاره یو اٹریکټ وي او آی کی چی به وي زمون دا چینل. دا مونږ ایڈ کو دلته, دلته ایڈ بٹن دا ایڈ بٹن باندې ما کلک کو او دلته نه مونږ یو ویډیو سلیکٹ کو. آلریڈی ما په چینل باندې یو ویډیو سلیکٹ کړی دا, تاسو ته پته چې دا یو ډمی چینل دی یو ډیمونسٹریشن لپاره زه صرف یوز کوم. ما سلیکٹ کړم, دلته مونږ پبلش بٹن باندې کلک کوو. دا زمون په چینل باندې ویډیو ٹریلر شو. دا زمون چینل ته چې څوک راځي هغه ته فرسٹ دا ویډیو ٹریلر ښکاری. دا شان دا فیچر چې دا ریټرن سبسکرایبر چې کوم سبسکرایبر دی هغه زمون چینل باندې یو پیر ویزټ کړي خو بیا ویوز لا د پاره نه راځي, چینل کتلو پاره نه راځي. نغې د فاروم یو ٹریلر مونږ دلته ایډ کوو. ضروری نه چې مونږ دا ٹریلر دی ایډ کوو, مونږ په خپل چینل باندې ادر ویډیوز کوم اپلوډ کړی وي هغه مونږ دلته نه ایډ کوو. خو چې نیو چینل دی نو صرف یو ویډیو دلته اپلوډ شوی, کو تاسو چینل لګو اولډ وی نو تاسو بل ویډیو دلته هم ایډ کولی شئ. او دلته په پبلش بٹن باندې مونږ کلک کوو. دا ٹو فیچرز ډیر د کار دي, دي سره زمونږ چینل باندې با نه صرف ویورز بلکې سبسکرایبر هم انکریز کی. کوم ویو چینل وو نو زمونږ مین ډیش بورډ د یوټیوب چینل هغه به د ښکاری اوس مونږ ته ویو به داسې ورکړي تاسو به وسوی نه. دا زمونږ مین ډیش بورډ دی زمونږ سټوډیو د یوټیوب. وګورئ چې کله څوک زمونږ چینل ته وزٹ کوي نو هغه ته به په چینل باندې دا فرسٹ ون ٹریلر ښکاری. د دې نه مخکې چې کوم زمونږ مین ډیش بورډ په هغه کې دا ٹریلر نه ویډیو ٹریلر نه اوس وګورئ څومره آی کی چی جی او خلق دلته لازمی سٹاپ کی کې دا ویډیو به ګوري. تھینکس فار واچنګ. د مزید ویډیوز لپاره زموږ چینل لازمی سبسکرایب کړئ. سی یا, بابا.